السلام علیکم نن د سلواغه سوار لسمه د فبروري دریمه نیټه ده ورزو د مهمو خبرونو سرټکته په افغانستان کې په بیړني بشري وضعیت د ملګرو ملتونو اندېښنه این مسئله دقیق است و وضعیت اقتصادی و بشری در افغانستان بحرانی است و بحرانی تر میشه د امریکا د مالیه وزارت لخوا افغانستان ته د پیسو د لیگ جواز مجوز دادن کمک های پولی به افغانستان از جانب بانک جهانی از جانب وزارت اقتصادی امریکا در حقیقت یک بازی سیاسی است د رسنیو او حکومت د ګډ کمیسیون جوړولو پریکړه په اوکراین کې د پوتین او جانسون تلیفوني خبرې او د ډالر پر وړاندې د افغانیو د ارزښت لوړیدل ستړي مشهدا هم پورا خبر نه د ملګرو ملتونو سرمنشي د سازمان امنیت شورا ته په خپل راپور کې د افغانستان وضعیت بیړنۍ او اندېښمنوونکی بللی دی انتونیو ګوترش په دې راپور کې بیړنۍ بشري وضعیت ستر اقتصادي کسر د بانکي او اقتصادي نظام پاشل کېدل او د ټولګډونو حکومت نشتونوالی د ناورین مهم ټکی یاد کړی دی په همدې حال کې اسلامي امارت وایي چې د خلکو د آرام ژوند لپاره یې اړین ګامونه پورته کړي او د ټولګډونو دولت لپاره یې هم اړین شرایط پوره کړي دي د ملګر ملتونو امنیت شورا په خپل تازه راپور کې د ویلي چې افغانستان له بیلابیلو ناورینونو سره مخامخ دی د ملګرو ملتونو سرمنشي د دې سازمان امنیت شورا ته په خپل راپور کې ویلي د افغانستان وضعیت بیړنۍ او اندېښمنوونکی دی په دې راپور کې دغه راز ویل شوی چې بیړنۍ بشري وضعیت ستر اقتصادي کسر د بانکي او اقتصادي نظام پاشل کېدل او د ټولګدون حکومت نشتوالی د ناورین مهمه برخه ده پر افغانستان د طالبانو له حاکمیت ته شپږ میاشتې وروسته دغه هیواد له ډیریدونکي ګواښ سره مخامخ دی افغانانو لپاره ورځنی ژوند په یخ وهلي دوزخ بدل شوی دی موږ اړ شوي یو چې نه یوازې د افغانستان له اقتصاد سره مرستې وکړو بلکې خپل حیاتي ماموریت هم وځنډوو د دې راپور له مخې له 2021 کال راهیسې په افغانستان کې د اړوندو شمیر له 3.5 میلیون څخه 24 میلیون کسان ته لوړ شوي این مسئله دقیق است و وضعیت اقتصادی و بشری در افغانستان بحرانی است و بحرانی تر می شود. نیاز است که جامعه جهانی با کمک های استراتژیکشان در قسمت مدیریت وضعیت بحرانی افغانستان و مردم افغانستان کمک کند. خو اسلامی امارت د ملګرو ملتونو دا راپور ردوي او وایي د افغانستان وضعیت په هغه کچه هم د اندېښنې وړ نه دی چې نړیوال سازمانونه یې خبره کوي د اسلامی امارت د ویان مرستیال په خبره د خلکو د آرام ژوند لپاره یې اړین ګامونه پورته او اسانتیاوې رامنځته کړي دي کاستی ها و شکستگی های اقتصادی وجود داره ولی بحران عمیق نیست ما امیدوار هستیم که کوتاه مدت باشه و در آینده روی تلاشایی که مسئولین امارت اسلامی زیر دست دارند آغاز پروژه های بزرگ انکشافی و پلان های دیگری که در رسای اقتصادی ما داریم بعد از تطبیق آن یک باب اقتصادی باز شود د ملګرو ملتونو سرمنشي د دې سازمان د امنیت شورا د تیر اونۍ په غونډه کې ویلي وو چې د افغانستان وضعیت په یوه اندېښمنوونکي لوري روان دی د امریکا د مالیه وزارت افغانستان ته د بشري موخو لپاره د پیسو د لیږ جواز ورکړ د دغه وزارت په وینا اوس نړیوال بانکونه کولی شي د اسلامي امارت په وړاندې د امریکا د بندیزونو د سرغړونې له ویرې پرته د بشري موخو لپاره افغانستان ته پیسې انتقال کړي وزارت دا هم ویلي چې مرستندویه ادارې کولی شي د ښوونکو او روغتیایي کارمندانو معاشونه هم ورکړي چې په عامه سکتور کې کار کوي د افغانستان اسلامي امارات د امریکا د مالیه وزارت د دې اقدام هرکلی کوي او وایي د افغانستان د بشري او اقتصادي کړکیچ د هواری لپاره لا ډېر ګامونه یې اړتیا ده
د امریکا د مالیه وزارت په افغانستان کې د بشري او اقتصادي بحران د حل لپاره د هڅو د یوې برخې په توګه افغانستان ته د بشري موخو لپاره د نغدو پیسو د لیږد اجازه ورکړه. د امریکا د مالیه وزارت د خبرپاڼې له مخې د ترهګرۍ او مالی استخباراتو په برخه کې د امریکا د مالیه وزارت مرستیال د چهارشنبه په ورځ د نادولتي موسسو له مشرانو سره له افغانستان سره د بشري مرستو د دوام په اړه خبرې وکړې. په خبر پاڼه کې راغلي نړیوال بانکونه اوس کولی شي د اسلامي امارات پر وړاندې د امریکا له بندیزونو څخه د سرغړونې له ویرې پرته د بشري موخو لپاره افغانستان ته پیسې انتقال کړي. وزارت دا هم ویلي چې مرستندویه ادارې کولی شي د ښوونکو او روغتیایي کارمندانو معاشونه هم ورکړي چې په عامه سکتور کې کار کوي. دا مرستندویه ادارې کولی شي د ښوونکو او روغتیایي کارمندانو معاشونه چې په عامه سکتور کې کار کوي ورکړي. سربیره پر دې نړیوال بانکونه کولی شي د طالبانو پر وړاندې د متحده ایالتونو د بندیزونو څخه د سرغړونې له ویرې پرته د بشري موخو لپاره افغانستان ته پیسې واستوي. دغه وزارت د نادولتي موسسو له مشرانو سره د خوراکي توکو د لیږد، د دولتي روغتونونو د ملاتړ او د دولتي سکتور ښوونکو ته د معاشونو په ورکړه هم خبرې کړې دي. مجوز دادن کمک‌های پولی به افغانستان از جانب بانک جهانی، از جانب از دولت متحده آمریکا در حقیقت یک بازی سیاسی است، به خاطر اینکه آمریکا بتونه از یک فشار جهانی خود نجات بده و در پولش هم تحریم‌های که بالای دولت افغانستان اجرا کرده او را بتونه نگاه بکنه. از این لحاظ نوی حرکت های را انجام میده و بانک جهانی را یک مجوز داده تا چنین کار بشر دوستانه را انجام بده. اسلامی امارات د امریکا د مالی وزارت د اقدام هرکلی کوي، خو د هیواد بشری او اقتصادی بحران د هواری لپاره د لازیات عملی ګامونو وختنه کوي. د اسلامی امارات چارواکی وایي په دوامدار ډول له متحده ایالاتو څخه غواړي چې بندیزونه لري کړي او د هیواد کنګل شوی پیسې آزاد کړي. ګام خوب است، تمام تحرکاتی کې منجر به همکاری با افغان ها میشه و در مشکلات اقتصادی مردم ما سرگزار میباشه، ما او را تقدیر میکنیم. پس ما خواهانی عزیزتیم که بدون قید و شرط مساعدت ها صورت بگیره، پول افغان ها که منجمد شده و آزاد شوه. تر دې مخکې د امریکا مالیه وزارت د تیر کال په سپتمبر کې لارښود خپور کړ چې له مخې پر افغانستان د امریکا د بندیزونو له لیست څخه بشري مرستې معاف شوې وې. اسلامي امارات وایي چې په هیواد کې د رسنیو د ستونزو او سرغړونو د څیړنو لپاره به ډیر ژر د رسنیو او حکومت ګډ او د رسنیو د سرغړونې کمیسیونونه جوړ کړي. د اسلامي امارات د مسؤلینو په وینا د دې کمیسیونونو په جوړېدو سره به هیڅ اداره یا وزارت د خبریالانو او رسنیو په کارونو کې لاسوهنه ونه کړي. دغه راز مسؤلینو زیاته کړې چې اطلاعات ته د لاسرسي د کمیسیون او اطلاعات ته د لاسرسي د قانون پر جوړولو کار روان دی او ډېر ژر به پایلې اعلان شي. په داسې حال کې چې په هیواد کې وروستیو پیښو د بیان پر ازادۍ محدودیتونو او د رسنیو او خبریالانو پر وړاندې د ګواښونو په اړه اندېښنې راپارولي، اسلامي امارت وایي ډېر ژر به په هیواد کې د رسنیو د ستونزو د هواري لپاره د رسنیو د سرغړونو او د رسنیو او حکومت ګډ کمیسیونونه جوړ کړي. د اسلامي امارت مسؤلین زیاتوي چې د دغه کمیسیون په جوړېدو سره به هیڅ اداره یا وزارت د خبریالانو او رسنیو په کارونو کې مداخله ونه کړي. ما در صدد یې هستم کې یک کمیسیونی بررسی دقتی رسانه ها احیا شوه تا مشکلاتی که در بین رسانه ها و حکومت په میان میه از طریق همو کمیسیون حل شوه. مسئولینو زیاته کړه چې اطلاعاتو ته د لاسرسي د کمیسیون او اطلاعاتو ته د لاسرسي د قانون پر جوړولو کار روان دی او ډیر ژر به پایلې له رسنیو سره شریک شي. د رسنیو په تخطي کمیسیون د حکومت او د رسنیو مشترک کمیسیون او د تر څنګ اطلاعات د لاسرسي کمیسیون د بیا فعالېدلو هرکلی کوي. موږ په دې باور یو چې دغه ډول مؤثر ګامونه د رسنیو په وړاندې هغه شته خنډونه او ستونزې به له منځه یوسي. په هیواد کې د رسنیو یو شمیر بنسټونه او آزاد خبریالان د دې کمیسیونونو جوړېدل د بیان او رسنیو د ازادۍ د ساتلو په برخه کې د پرمختګ په لور یو ګام بولي او هیله څرګندوي چې د دغو کمیسیونونو په جوړېدو سره به د رسنیو په چارو کې د غیر ضروري او خپلسرو لاسوهنو مخه ونیول شي. هرګاه
ارگان و یا اشخاص با خبرنگار و یا با رسانه مشکل می داشته باشند، مرجع رسیدگی به این مسائل واضح و معلوم می شه. دیگر نیاز نمی باشد که خبرنگار از طرف نهادهای مختلف مورد بازپرس قرار داده شوه و یا بازداشت شوه و یا علیه خبرنگار خشونت شوه. لدی ټولو سره سره اسلامی امارت وایي چې په هیواد کې د رسنیو او خبریالانو د فعالیت ملاتړ کوي. باید بنیاد په سمنګان ولایت کې سلګونه بې وسله او اړمنو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. د باید بنیاد مسؤلین وایي په دې مرستو کې اوړه، وریجې او غوړي شامل دي چې موخه یې د اړمنو لاسنیوی ښودل شوی دی. هغه کورنیو چې دا مرستې ترلاسه کړې له نورو مرستندویو بنسټونو هم غواړي چې په دې سختو شرایطو کې د اړمنو مرستې ته ور ودانګي. لا اقتصادي پلوه په سختو شپو ورځو کې باید بنسټ دلته په سمنګان ولایت کې خلکو سره د مرستو تابع کړې ده. داسې خلک چې مرستو ته سخته اړتیا لري. دا بنسټ پر اړمنو او بېوزله کورنیو خوراکي توکي چې اوړه، غوړي او وریجې پکې شامل دي ویشي. به سلسله کمک های زمستانی بنیاد بیات امروز ما در ولایت سمنگان شهر هیبک کمک های زمستانی خود را که شامل آرد و برنج و روحانه می باشد برای اشخاص افراد به بضاعت و بیچاره غریب کمک های خود را انشالله امروز توزیع می کنیم و این کمک ها انشالله در دیگه ولایت ها نیز ادامه خواهد داشت. د باید بنسټ د مسؤلینو په خبره دا ژمنه مرستې د یوې شوې سروې له مخې پر اړمنو کورنیو وویشل شوې. له دې سره هم مهاله هغو اړمنو او بېوزله کورنیو چې دا مرستې ترلاسه کړي دي لا باید بنسټ څخه خوښ دي، خو له نورو مرستندویو بنسټونو هم غواړي چې د ژمي په سختو شپو ورځو کې د مرستې لاس ورکړي. نان خوردن اقلا یک نان پیدا نمیشه، ماش نداریم. ای زندگی ما بیخه دولت فلاکت بار است. از بنیاد بیاد بسیار تشکر میکنیم که یک کمک امروز در این مردم بی‌وزاد و در بدر کمک در یک قدر خوش هستیم. اقتصاد ما ضعیف است، مردای ما در خانه بیکار از همین شرایطی که همین کمک ها را برای ما کمک کرد از بنیاد بیاد تشکر میکنیم. تشکر میکنیم که از بنیاد بیاد که اول ما را گرفت، ما مردم غریبی در بدر امو بسیار تشکر میکنیم. د هیواد په شمال زون کې یو شمیر هیوادوال د بیات بنسټ لمرستو پر هرکلی سربیره د لا ډیرو مرستو غوښتنه کوي. تشکر وکنیم از بنیاد خیریه بیات کې درې وخت سرما کومک او همکاری را کې اینها کردن خیلی ها از ایشان تشکر میکنیم. د بیات بنسټ مسولین وایي له اړمنو کورنیو سره مرستې به دوام ولري او ډیر ژر به په نورو ولایتونو کې هم له اړمنو سره ورته مرستې وکړي. د ګردیز خوست په لویه لار ترافیکي پیښه کې اته کسان مړه شوي دي. د خوست د اطلاعاتو او کلتور رئیس شبیر احمد عظیمي رسنۍ ته ویلي چې نن له ماسپښین وروسته د ګردیز خوست ترمنځ په لویه لار کې د سورلۍ موټر د چپه کېدو له امله د یوې ماشومې او درې ښځو په ګډون اته کسان مړه شوي دي. عظیمي ویلي چې یاد موټر د موټر چلوونکي د بې احتیاطۍ له امله له سړک وتلی او له یو سیمنیټي دیوال سره لګېدلی دی. د خوست د عامې روغتیا ریاست بیا وایي چې په یاده بکسه موټر کې اته کسان مړه شوي او اووه نور ټپیان دي. پیښه کې څلور نارینه او د یوې ماشومې په ګډون درې مېرمنو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. په زابل ولایت کې د 15,000 اړمنو کورنیو سره د خوړو نړیوال پروګرام له لورې د مرستو لړۍ پیل شوه. مسؤلین وایي د خوراکي توکو دا مرستې هر کورنۍ ته شپږ میاشتې دوام ورکوي. په زابل ولایت کې د 15,000 بېوزلو کورنیو سره د خوړو د نړیوال سازمان له لورې د شپږ میاشتنې دوامدار مرستو پیل. چارواکی وایی په دې مرستو کې شپږ قلم خوراکي توکي شامل دي چې د شپږو میاشتو لپاره به په دوامداره ډول نوموړي کورنیو ته ورکول کیږي. د دبلیو اف پی په مرسته د جی اک ار او په همکاري د شپږو میاشتو لپاره د موسمي پروګرامونو په طریقه و 15,000 کورنیو ته خوراکي مواد ورکول کیږي چې په هغه کې 15 کیلوګرامه اوړه، 6.3 کیلوګرامه غوړي،
9.8 کیلوګرام دال 0.15 کیلوګرام مالګ یو څنور د مندو او د کوچنیانو لپاره د تغذیه مواد د مرستې ترلاسه کوونکو د مرستو د ویش له شفافیت څخه خوشی شي او زیاتوي د دوی ژوند له سختو کړاوونو سره مخامخ دی او نړیوال دی له دوی سره نور مرستې هم وکړي. دغه شپږ میاشتې مرسته چې موږ ته راکړې ده موږ ډېر خوشحاله یو ډېر کار برابر د باید چې موږ سره نور مرسته هم وسي ډېر در بدار یو یعنی په دا میاشت ولاکه ده که ته خوند کتلی نو دغه رقم د ما رقم خلک انسانان به نور څونه ډېر در بدار یو وایسته په دغه اوس وخت کې بیخي نه چلیږي نه وایسته ستا. د یادونې وړ ده چې زابل یو له هغه ولایتونو څخه دی چې په تېر رژیم کې یې په لرې پرتو سیمو کې د امنیت د نشتوالي له امله له هر ډول پراختیایي پروژو او مرستو څخه محروم پاتې و. د اسلامي امارات چارواکو ویلي دي چې د امارات عسکر نور حق نه لري چې تفریحي پارکونو ته له وسلو سره ولاړ شي. یو شمیر کابل ښاریان د اسلامي امارات دغه اقدام هرکلی کوي او د اسلامي امارات ځواکونه به وایي چې د خپلو مشرانو د پریکړې درناوی کوي. په افغانستان کې د اسلامي امارت له واک ته رسېدو وروسته د اسلامي امارت ګڼ شمېر عسکرو د تفریحي ځایونو لیدلو ته لیوالتیا درلوده او اکثره دغه ځایونه ورته په زړه پورې وو، خو اوس اسلامي امارت پریکړه کړې چې سرتیری حق نه لري له وسلو سره پارکونو ته لاړ شي. د اسلامي امارت مجاهدین اجازه نه لري چې تفریحي پارکونو ته له وسلو، یونیفورم او نظامي تجهیزاتو سره ننوځي. دوی مکلف دي چې د تفریحي پارکونو ټول اصول او مقررات مراعات کړي. رهبری امارت اسلامی، کابینه امارت اسلامی فیصله کرد تا نیروهای نظامی با وسایط نظامی و با اسلحه نظامی وارد پارک های تفریحی و تجمعاتی که تفریحی باشد وارد نشوند، داخل نشوند. هیوادوال د اسلامی امارت په دې کړنه خوښ دی او وایي چې پارکونو ته له وسلو سره د اسلامی امارت د عسکرو راتګ د خلکو په منځ کې ویره خپروله. طالبا که سلاح خودم در پارک شهر آماده بود من میترسیدم، حالا که سلاح ندارن من میترسیدم. خب یه اقدام خوب اقدام از بختر ازی که جاهای تفریح جاهای پارک کس بختر فامیلی و یا بختر رفت آمده جای تومویست و با سلاح رفتن در او جای ذهنیت مردم و یا کسایی که مثلا فامیلا میره مخشوش میزده. اصلا با ورود به پارک میشه این کار غلط است بسیار و این فاجعه بسیار بزرگ است. از این مردم ترس میخوره، از این مردم افسرده میشه. د اسلامي امارت سرتیری وایي چې د خپلو مشرانو هر حکم مني او له دې وروسته به له وسلو سره دغو پارکونو ته نه ورځي. مونږ د مشرانو خبرې منو، هغسې هر څه امر وکړي مونږ هغو ته حاضر او آماده یو چې هغو خبرې ومنو. په افغانستان کې د اسلامي امارت له واکمنېدو سره د اسلامي امارت هغه سرتیری چې کله هم کابل نه و لیدلی دغه ښار ته راغلل او تفریحي ځایونو او پارکونو د دوی پام جلب کړ. او تر دمی وروسته بهرنی خبرونه را او دا هم څولن بهرنی خبرونه. د بریتانیا لومړی وزیر بوریس جانسن وایي د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین ته یې ویلي چې پر اوکراین هر یرغل به یوه ستراتیژیکه سهوه وبلل شي. دواړو مشرانو تیره ورځ داسې وخت تلیفوني خبرې کړي چې متحده ایالتونه اروپا ته د زرګونو سرتیرو استولو ته تیاری نیسي څو د ناټو له متحدانو ملاتړ پیاوړی کړي، ځکه پر اوکراین د روسیې د احتمالي برید په اړه اندېښنې په زیاتېدو دي. د بریتانیا د لومړي وزیر د دفتر یوه ویاند وویل جانسن پوتین ته له اوکراین پولې سره د روسیې د فعالیتونو په اړه ژوره اندېښنه ښودلې او ټینګار یې وکړ د اوکراین ځمکنۍ بشپړتیا ته د درناوي له مخې اړتیا ده چې روان کړکیچ ته د حل یوه لار وموندل شي. روسیې له اوکراین سره په پوله شاوخوا 100,000 سرتیري ځای پر ځای کړي دي. کرملین په یوه بیان کې ویلي په دې خبرو کې یادونه وشوه چې ناټو د روسیې اندېښنو ته د مناسب ځواب ویلو لپاره لیوالتیا نه ده ښودلې. متحده ایالاتونو تیره ورځ د یمن پر حوثیانو د تازه بندیزونو لګولو ګواښ وکړ. امریکا دا ګواښ وروسته له هغه کوي چې حوثي اورپکو په تیرو دوو اونیو کې پر متحده عربي اماراتو د درون او میزایلو یو لړ بریدونه وکړل. د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت ویاند نیټ پرایس وایي موږ به هغو بریدونو ته په کتو چې په وروستیو ورځو او اونیو کې د یمن د حوثیانو لخوا شوي اړین دریز خپل کړو. په همدې حال کې فرانس پریس خبري اژانس لیکلي چې د ولسمشر جو بایدن حکومت له دې امله له زیاتېدونکي فشار سره مخ دی چې د یمن حوثي ډله په رسمي توګه د بهرني ترهګر سازمان
لیست کې راولي. د حوثیانو ډله یو کال وړاندې واک ته د ولسمشر بایدن له رسېدو وروسته په جګړه ځپل یمن کې د سولې د خبرو اترو په موخه د امریکا د ترهګریزو سازمانونو له لیست څخه وایستل شوه، خو د ایران له ملاتړ څخه د برخمن حوثي اروپکې ډلې او د سعودي عربستان په مشرۍ ایتلاف څخه د ملاتړ د برخمن حکومت ترمنځ جګړې زیاتې شوې دي. او اقتصاد ته هم تر می وروسته د خبرونو دوام ته خراغلاس. له څو میاشتو راهیسې د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت راټیټېدو وروسته اوس افغانۍ خپل ارزښت لوړ کړی او د کابل په بازارونو کې یو امریکایی ډالر په 490 افغانۍ تبادله کیږي. د افغانستان د صرافانو ټولنه وایي د بهرنۍ اسعارو په ځانګړي ډول د ډالرو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت د لوړېدو اصلي لامل بشري مرستو او بازار ته د نقدو ډالرو راتګ دی. یو شمیر اقتصادي پوهان بیا په دې باور دي چې که د ډالرو د قاچاق مخه ونیول شي افغانۍ باید د بهرنۍ اسعارو پر وړاندې خپل ثبات وساتي. که څه هم د ډالر پر وړاندې د افغانۍ ارزښت ښه شوی، خو د هیواد په بازارونو کې د خوراکي توکو او سون توکو بیې هماغسې لوړې دي. په تیرو څو میاشتو کې په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو په ځانګړي ډول د امریکایي ډالر پر وړاندې د افغانۍ ارزښت رالوېدلی و. د کابل د اسعارو په مارکیټ کې یو ځل یو ډالر په 130 افغانۍ وپلورل شو، خو اوس د اسعارو په بازارونو کې یو امریکایي ډالر په 490 افغانۍ تبادله کیږي. زما غوښتنه د افغانستان بانک څخه دا ده چې په 15 میاشت کې دوی هیڅ مداخله په بازار کې نه ده کړې، باید مداخله وکړي، نوره پرې انرژي چې افغانۍ سلو ته ولاړه سي در سلو لوړه سي، ځکه خرابي حالت زموږ په نفع باندې نه دي، زموږ د وطن په نفع نه دي، زموږ د خلکو په نفع نه دي. په همدې حال کې د اسلامي امارت چارواکي وایي چې د پولیس ثبات د ټینګښت لپاره په تیرو څو میاشتو کې په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو په ځانګړي ډول د امریکایي ډالر پر وړاندې د افغانۍ ارزښت رالوېدلی و. د کابل د اسعارو په مارکیټ کې یو ځل یو ډالر په 130 افغانۍ وپلورل شو، خو اوس د اسعارو په بازارونو کې یو امریکایي ډالر په 490 افغانۍ تبادله کیږي. زما غوښتنه د افغانستان بانک څخه دا ده چې په 15 میاشت کې دوی هیڅ مداخله په بازار کې نه ده کړې، باید مداخله وکړي، نوره پرې انرژي چې افغانۍ سلو ته ولاړه سي در سلو لوړه سي، ځکه خرابي حالت زموږ په نفع باندې نه دي، زموږ د وطن په نفع نه دي، زموږ د خلکو په نفع نه دي. په همدې حال کې د اسلامي امارت چارواکي وایي چې د پولیس ثبات د ټینګښت لپاره لا ډېر کار کوي. مسؤولین امارت اسلامي تلاش دارن تا در نگاه داشتن ارزش پول افغانی مساوی خود را به خرچ بدهند. پس امیدواری ما ای هست که ای پایدار شوه و بر جای خود بمانه. یو شمیر اقتصادي کارپوهان وایي چې که د ډالرو د قاچاق مخه ونیول شي او حکومت خپله څارنه ډېره کړي، افغانۍ به خپل ثبات وساتي. همون جلوګیری از قاچاق گپای یا اخبار خوب سیاسی در مورد روابط افغانستان و امریکا و به می شکل کمک‌های که از طرف جامعه جهانی به شکل نقدینگی صورت گرفته، اینا باعث سیزی شد که یک مقدار ارزش پول افغان در مقابل دلار بلند بره و در دراز مدت نیاز است که افغانستان با اونمو برنامه یا با مو سیاست های تولید محوری و صادر محوری خود بتانه ارزش پول افغانی را در مارکت حفظ بکنه. په همدې حال که د کابل او د افغانستان د نورو ولایتونو اوسیدون که د هیواد په بازارونو کې د توکو او تیلو د بیو له لوړېدو اندېښنه ښیي وایي چې د افغانۍ پر وړاندې د ډالرو د ارزښت له ټیټېدو سره هم په بیو کې کوم بدلون نه دی راغلی. اوس هم د اسعارو بیه. یو امریکایی ډالر 15.1 همدارنګه د یو یورو 1.4 پوله او د اماراتو یو درهم 15.6 پوله. زرین تومان 3.9 پوله. همدارنګه زر پاکستانی کلدار 540 افغانۍ او زر هندي روپۍ 1.46 افغانۍ. د هوا حالت Thank you.
په دې سره ورسېدو په آریانا کې د خبرونو پایتخت